څنګه ستا کیمرې راخلی ستا سکرین بیا راخلی چې دا کس په پلانې لار تلی او ډارې کې چکې راخلی دغه شان چې څنګه انسان ستا سینس ترقی کوي دغه شان زما د جنات هم سینس ترقی کوي ښه پری سیفټویر کسان داسې تپوسو کې چې موږ به څنګه د ځان معلومات کوو چې موږ باندې جادو شته او که نه شته دې پر اکتا سوې بسم الله الرحمن الرحیم که یو سړی اوی یو زنانه یو سړی اوی چې یره په زګورم چې زما په کور کې په ما باندې سحر یا زما په بچو باندې یا زما په خاون باندې یا خاون وی چې زما په خزه په ټول کور باندې آیا داسې قسم څه مسله شته یا نشته نه هغه به څنګه معلومات کوي هغه به داسې معلومات کوي که نه که چیرې مطلب هغه په کورواله کې مسئله او ډاکټران لزی راځي ټیسټ الټراساؤنډ ای سی جی وغیره دا ټول هغه وکړي هغې سره هغه کلیئر وي هغه کې څه مسله د ډاکټر د طرفه رانله او بل هغه د خپلې کورواله نه تنګ د چیرې کورواله هغه ته هر ټایم وایي چیرې په ما کې دا تکلیف دی داسې مسله ده نو کله چې هغه ډاکټري کلیئر شو او هغه کې دا مسله وه نو هغه دې الرېډي په ځان باندې پوه شي هغه دې ځان له د صحیح عامل سره رجوع وکړي او هغه دې د هغه نه بنیادي چې کوم دی نو مطلب علاج وکړي او بله خبره دا ده د هغه په کور کې چې کوم دی نه اسې بې سا جنګ جګړې راتلی شي د هغه په کور کې منځ کې اختلافات راتلی شي هغه ته به اسې بې سکونی اسې به بېچینی ورته نو مطلب هغه دې په دې باندې ډایرکټ په ځان باندې پوه شي چېرې په موږ په کور کې څه مسله شته یا هغه په خپله باندې بیمار دی تکلیف دی ورته کار روزګار چې کوم دی نو مطلب هغه پیسې لګوي هغه سمې نه خوري نو مطلب هغه دې په ځان باندې پوه شي چېرې زما په کور کې خو ضرور څه مسله شته نمبر دو که چېرې یو سړی ووایي که نه چې ما خو د پلاني انسان سره یا ما د چا سره څه بد نه دي کړی نو ما سره به نه کېږي داسې خبره ده داسې که زه تا تو مره چملاسته غوام نه وپاسولې په وخت باندې خو ما باندې بیا هم خپلو خلکو چې کوم دی مطلب سحر او جادو کې چې کوم دی نه زه ګرفتار کړی وم په اډوکو پستنو په ګوډېګانو مختلف قسم شیزونو باندې زموږ ټوله فیملي چې کوم دی نه په هغه سحر کې تړلې شوې وه ختمونه زموږ نه سیوا بچانی کړي وظایف زموږ نه به سیوا چانی کړي شکر الحمدلله زموږ کورنۍ په دین کې دا به انشاءالله چې زموږ دغه وخت په نسبت سره زمون په علاقه باندې داسې خلک نو خو خبره دارا کچره یو سړی وای چې نه ما هو علم کړی دی یا ما دا دور دینی سبق ویل دی نو مونږ خو یاره مونږ باندې به دا اثر نه کوي که یو سړی وای چې مونږ خو سیدان یو مونږ باندې به اثر نه کوي زه دا خبره کوم راشه مالې چې کوم خلک راغلي دلته کنه په خدای کینو که چې دا غین سیوا دیندار نور نشته خو بیا هم په دې کې گرفتار دي او تړلې دي پکې که یو سړی وای چې زمانه دیندار او سید او پلان وړینګ زم د نبی له سلام نه بچرته خني چې هغه د گرفتار کو او وی تړو مطلب بیا پکټ سملو بیمارې کو نو لته دا غنه چرته خستی ته به وظایف هم کې خو هغه داسې نه ده چې هغه وظایف او کړو شي په هغه ځای پروتو هغه را واغستو صحیح ده هغه را واغستو د هغې هغه غوټې پرانستو شي هغې باندې بیا سبقونه ووی نه د هغې نه پس د هغې چې کوم دی نو مطلب هغه آزاد شو که یو سړی ووایي چې آیا جن ته دا څنګه پته لګي چې دا شی په پلاني ځای کې دی نه زه وایم چې ستا نه لس ورځې مخکې کوم غلا شوې ده د هغې تا ته څنګه پته لګي چې دا مطلب چې کوم دی نو څنګه ستا کیمرې راخلی ستا سکرین بیا راخلی چې دا کس په پلاني لار تلی او ډارې کې چکې راخلی دغه شان چې څنګه انسان ستا سینس ترقی کوي دغه شان زما د جنات هم سینس ترقی کوي ښه نو بس خبره راغونډو په دک کې طریقو باندې ان شاء الله تاسو پوره معلومات وکړئ چې آیا زموږ په کور کې د مسایل د کم ځای نه راغلي دي او په څه طریقه باندې به چې کوم دی نه دا ختمیږي